من والدين ومن مشرانيو اول ده خپل ځان د اسلام من گو تاسو پابند یو من گو تاسو مکلف یو او انفسکم ظالم کی کول دی او اهلیکم د خپل بال بچن د دنیا او د آخرت د کامیابی سوچ پکار څنګه ځان بچو څنګه د بچی بچو چې موږ د قران سره چې هغه د انسانیت لپاره رهنما کتاب دی د مسلمانانو لپاره نه د عالم انسانیت لپاره چې د دینو رهنمایي نه حاصله کړي دې ته موږ ناس نه یو دا موږ زده کړی نه دا موږ په بچو باندې زده کړی نه نو د هغې پورې په دې دنیا کې او د مرګ نه بعد صحیح کامیابي دا مشکل ده دیو جنا پلوم د قران سره د علماو سره تعلق جوړو او د خپلو بچو به هم دا تعلق مضبوطو دا د رب حسن دی رونو دا رب حسن دی نن بلال احمد په مینا ختم د قران کړې دا رنگي جواد احمد زړه په اطمینان کړې فضل فتا کې په پسالا غني منن کړې دوا ان عمر په ارسلان په اذان کړې نن یې پورا کړې پاک الله د زړه ارمان دې نن یې پورا کړې پاک الله کور مو جوړ کړ خدای دې لوی عظیم کار دے الله دا قبول کی زمون بیا را جمعہ دا جوړ د سر بار دے و اری نا منا سے کنا دې کور کی وسی کیږي دا یې چلم راته و ہے او وی درما دعا وکړه ربنا وبعث فیهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم دا دعا إبراهيم عليه السلام دا كعبة دا جوڑولنا پسوکرا ما اتا توي كده خير كارو كنو كتبه ملغا وجه دا بلان كيسه جوڑا كده بس خدای دا پارا دی اوکلو خدای دا بریدا ربنا تقبل منا نن سوا یو ډیر لوی غضب دی لس روپو خیر کچا سرم کے نو ٹولی دنیا تا بے شرمیا جدل ما لس روپو دیوار ٹولی دنیا تا بے خیر ادھر تما لس روپے ہو لگو لے دغه غوږمون د ژوند سمات نه برابرې علاج کوو مرض سی واکیږي وقاله چې علاج شيږي او مرض ختمیږي یا په ناظره باندې یا په حفظ باندې درېم د قرآن په معنا او مطلب ځان کو یول دي څلورم ژوند کې راوستل دي او د تامې دنیا چونګې آفاقي او عالمگیر نظام دی دا غی طول و قوانینو دا تنفیز دا بار محنت کول دی دا دا قرآن حقوق دی دا دا مسلمانانو بچی ابتدائی حقوق ادا کئی دا ناظری او دا حفظ کو صورت کی دلتا سو معشومانو ختم کرے دی دا غی خوشحالی کی ماو تارا جمع کری ہو اللہ دی زمان استاد اجتماع د دنیا او د آخرت د خوشحالۍ د کامیابۍ او د کامرانۍ سبب وګرځي عزتمندو مسلمانانو
دا قرآن الله دا قیامت و پوری دا انسانان و دا پارا نظام حیات را لگلے دے دا جون دا تیرون و چل دا جون یواز عبادات ننی دا انسان چی دا کمی شعبی سر تعلق رازی دا غیطول و شعبو کی براہ نمائی دا مسلمان دا قرآن نحاصل ہے.